د غازیانو بل کر وی د غازیانو بل کر دښمنه په پلړ ځان وی په جوړ کړه د محشر وی په جوړ کړه د محشر سر بما دار جا بیگی دوازی تورا چلی گی دوازی تورا چلی گی تول را تول بگی قومونا بیا بنی سی سنگرونا بیا بنی سی سنگرونا لوڑی لوڑی بشم لیوی پندی گی مخونا پند گیر سپن مخونا دهر چاستر گی بسری گی غلی من پتی داری گی غلی من پتی داری گی دائی واد با ازادی گی چه غازیان پکی جنگی گی چه غازیان پکی جنگی د کوه ټنل یا جبخانه افیدی په نامه شي په د باندې فلمونه جوړ کړو د د تصویرونه او د د کتابونه د پیښور په موزیم کې خې دي دومره عزت دو ور کړ نو ته چراغ لې د خو نیم عمر دلته تیر شوی ده دغه نیم عمر خو یې التم تیر کړی ده نو افغانستان ته خو حداقل د ده عدیله چې خپل ځمکی ده خپل جایداد ده تا واخیستله دغه و شړه پرته ده او خلادي هغه په عدیله کې کورونه جوړوي او دا خبره مو رئیس جمهور ته م وکړله ما خپله کړې کرزي ته مې وکړه خو عجب خان افریده خوم دیده لایق باشه په ده بانده یو سکول یو سرور لاره یو یونیورسیتی حتی اقل په ده بانده یو سله در سله خوب زم جور کن ایچا چه انگریزان سره دشمنی کرده یاغه زمان خود سکه چه یاغه لوسی و کلوسی با هم په تکلیفو بی پا مو بانده واس اغری از راغله ده 2001 که زدل تر آغله هم ایمو پختانه نه نه پوری چاو نکلا مو خوب پا بد و دیدن نی ورک شوی مو خوب پا بدماشی دیدن نی ورک شوی ایما پلار دلتا هیرو و دلتا قهرمان و دی پاکستان دی آزادهی دی پاره در طول رو کرد دوم را ظلم ایچ آسر نده شوی او گره وطن رو نپاته شوی ایسوشی دی پاره پاته شوی خپلا بتا قصه که ولی چه مولو پلار تا سنگ را راله یون غرای و یوه کوزه در زن سر را ولیده ده شخصیت تعرف تا ضرورت نلری و کچا تاریخ لوسته بی و ده پا اقلا دی زیاد رساله کتابونه، فیلمونه، درامه ده دیر دی مختلف و ملکون لخوا لیکل شوی دی ایلس پا واقعه که ده پختنواله اقد سو اصول چی دی ننوات ده پا پختنو که او اصل ده انتقام ده ملمپاله نده و دغه ټول خبرې د مسئلس په راتک یا ده په واپسی که در طول ده حالی عجب خان افریدی ده مخه دغه مراعات شویده و ده نن چه هر پختون و ده اولاده شده که ده قوم ده افریده و سوا دیده نه هر پاکستانه و هر مسلمان و هر افغان په فخر کوي په دې باندې که په دې کې خدای ما کړه په دې ټولو اصولو باندې یوه نیمګړتیا وړې وای نن به تاریخ په بل رنګ لیکل شوی وای نن به په تورو ټکو لیکل شوی وای.